الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين رب العالمين جل جلاله پبندگان باندې د احسانات شمیر نشتا بشمیر احسانات او انعامات دي په انعامات کې لوی انعام د پیغمبرانو را لېږلي انسان په خپل عقل باندې خو بد نه پیژني او په عقول کې پوره تفاوت ته یو شی دیو سڑی پاکل کی خوی او غد ابل سڑی پاکل کی خنوی او قلا ہمیشہ پا بدیہی خبرو کی لگیا ریخ پلا کے مخالفت کی نو اللہ تعالی بنی آدم و باندے رحم و کرم کو وقتن فوقتن پیغمبران رولی گل پیغمبران خلق تدا اللہ تعالی اوامر بیانے او نواہی بیانے دا پیغمبران پا امتون باندې ډیر لوی احسان دی او بالخصوص دا نبی آخر الزمان احسانات لا تعد ولا تحصى دی اللہ خپل فرمائی لقد من الله على المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا دا خدای پا بندگانو باندې ډیر لوی احسان دی چې هغه نبی آخر الزمان راولېږلو دا پیغمبر سره مینا دا پټول مینو باندې مقدمه ده پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې زما دې په هغه رب قسمی چې د کوم رب په قبضه قدرت کې زما نفس او زما روح ده لا یؤمن احدکم یو سړی پوره مؤمن او کامل مؤمن نه ګرځي حتا اكون احب الیه تر دې چې زه هغه ته محبوب شم داغه د نفس نه داغه د مور او پلار نه او د کل دنیا نه حب النبی رسول الله مفترض وحب اصحابه نور ببرهانی د پیغمبر سره مینه دا فرض ده پیغمبر د خالق او د مخلوق په مابین کې واسطه ده د پیغمبر په ذریعه خلق ته د الله تعالی هغه اوامر او نواهی معلومیږي چې په دې خبرو رب خوشحالیږي او په دې خبرو رب ناراضه کیږي د پیغمبر د مخلوق او د خالق په مابین کې واسطه وي د رسول الله مبارک سره د مینې واقعات د صحابو دا جنن معلومیږي چې راغی سمره مينو یو ځل حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ رسول الله مبارک ته وی چې دا خدای رسول ته ما ته د هر څه محبوبي الا نفسي مگر خپل ځان نه ځکه د خپل ځان مینه قدرتی ده د حد نه زیاته ده نو رسول الله مبارک ورته اوس ایمان کامل نه ده نبی ارستو وی چې جی ما ته د خپل نفس نم زیات محبوبي نو رسول الله مبارک الان یا عمر حضرت عمر ته به معلومه شوه چې زما د نفس نم د رسول الله مبارک سره محبت دا زیات ده پیغمبر دا د امت روحانی پلاری د جسمانی پلار سره یقینا د اولاد مینوي لیکن دا روحانی پلار مینه دا دا هر سن زیاده دا پیغمبر دا مینه دا وجه نسره دا آخرت
د نعمتونو زندگی حاصلې د دین لوی نعمت په بل نعمت کمی نو حضرت عمر وی چې د خدای رسول ته ما ته د ما د نفس نم دیات محبوبی او دا صحابه عملا ثابت کړ. د بدر د احد جنگ دی او مصعب په خپل بدن باندې غشی علی چې د رسول الله په مبارک ذات باندې معمولی غوندې زخم هم رانه شي او شهید کیږي. حضرت طلحه په خپلو لاسو به غشی اغیشتل، رسول الله باندې کافرانو غشی ورول، ده ورته یک دم لاس وړاندې کو، لاس یې په غشو غلبیلو او هغه لاس یې بیا شل شوی هم دی. نو پیغمبر علیه السلام به فرمایل چې الیوم لطلحه، نن ورځ خو طلحه وګټله. هر صحابی د رسول الله مبارک نه لګیا دی ځان قربانی، دغه ته مینه او محبت وی. کافرانو دا منصوبه وه چې دا احد د جنگ زموږ دوه هدفه دي، دوه، یو دا چې رسول الله مبارک او بل هغه تره د حمزه دا به لرقو. پیغمبر علیه السلام وی من یشری لنا نفسه، څوک دی چې ما د پاره خپل نفس د الله دربار ته ورکی. اووه تنه انصار میدان ته راووتله، وواړه هغه شهیدان شو. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ذات سره مینه صحابو ثابته کړه چې زموږ جسمونه دې غلبیل شي، خدا قائد او جهان صلی الله علیه وسلم په مبارک جسم باندې چې معمولی داغ هم رانه شي. دا صحابو درجه ځکه لویه ده، محمد رسول الله والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم، او زی په زی الله تعالی د صحابو هغه تعریف کوي. قرآن مجید وګوره چې صحابو څومره لوی تعریف دی. هغه هر څه رسته کړي او د رسول الله مینه او محبت په هر څه باندې چې کمونه مقدم کړو. یو صحابي تدا علمناک خبر رسیدو چې رسول الله وفات شو، هغه خپل کار کې اړم لګیا دی، خو چې دی واورېدل نو کار یې پرېښو. او دا صحابي مستجاب الدعواتو، الله به دعا قبلوله، لاسونه د خدای په دربار کې پورته کړل چې خدایا دا سترګې خو دې دپاره وي چې ما پې د رسول الله مبارکه چهره او د رسول الله منور مخ کته اوس خو هغه نشته، خدایا دا سترګې د ما نه والي، غوږونه خو دې دپاره وو چې د رسول الله مبارک د ژبې آیاتونه او احادیث په دې غوږونو ما اورېدل، اوس به د چا نه اورم. مولا دا غوږونه هم رانه والي، مستجاب الدعواتو، ړوندم شو کوڼم شو. بیا په سترګو بل څوک نه دي کتلی، چې چهره خو مغه چهره وه او آواز خو مغه آواز و چې زما غوږونو ته به د رسول الله مبارک د مبارکې ژبې نه رارسېدو. دې ته کمال محبت ویله کېدی شي. یوه بیبي ته پته لګي چې د احد په جنگ کې خو زما پلار هم شهید شو او زما خاوند هم شهید شو، زما زوی هم شهید شو. مدینه کې یو ډېر لوی شور شو چې کافرانو حمله وکړه او بلا صحابه شهیدان شو، او یا تنه ډېر لوی لوی صحابه شهیدان شي وو. او یوې ښځې ته د پلار د شهادت، د خاوند د شهادت او د زوی د شهادت درې دردناکې خبرې ورسېدې، او هغه د هغې ډو پروا نه کوي او په منډه منډه راځي چې د رسول الله مبارک حالت څنګه دی. خلک تسلی ورکوي، د هغې تسلی نه کېږي، راضی لکه د لیونو غوندې. او چې د رسول الله مبارک مخ ته وکتل نویوي چې کل مصیبت بعدک جلل یا رسول الله، اے د خدای رسول، ټول مصیبتونه اس نه دي، ته چې ژوندی بس پروا نشته، سل د عمره یو دی ما، که زما پلار مړ دی، که زما خاوند مړ دی، که زما زوی مړ دی، قسم ده که مې پروا وي، خو چې ته ژوندی دې ته مینه وي.
كل أمر كل مصيبة بعدك جلل يا رسول الله تمام مرسان پس اسن دي ایتا مینا او دغتا چکم دانا محبت ویلکی دیشی اغای دا دغی محبت پا بنیاد دا پلار پروان نده کردی دا زوی پروان نده کردی رور دا رور پروان نده کردی دا ابو بکر زوی بیاروس تو اسلام راڑی او دا بدر پا جنگ کی دا کافرو پلار تاوی دا اسلام راڑو نا پس دا جی قسم پا خوده دا بدر پا جنگ کی دا ما دا توری لان نیوی خماوی ارا پلار می دنو گزار بدر باندی ہو نکو ابو بکر وی دا بادی پا رب قسمی بچه ما نیویلی دلی کنی سر با می در تالو زولو ای دا دی پروانه که چی دا کسیس تی دا رسول اللہ دشمن نی دا اسلام دشمن نی پلار اور تی بچه لی دلی وی خوش قسمت وی که اس پنوی جی احسان خی گئی پا پلار چه دا ما دا توری پا زد که راغلی وی خماوی ارا پلار بیدن فریم خوی ابو بکر غصه شو ای والله که مالی دلی وی دا ما تورا استاکا پرا بوا اگه دا دین پا لارا که بیاد دی پروان نکولی چه دا دا ما پلار ده و که دا دا ما رور ده عبدالله ابن عبی ابن سلول دیر لوی منافقو پا یو جنگ که چرت قدرتی دیو انصاری او دا یو مهاجری پا خبر بانی جگڑ رالا کلنا کلا درونو میں اس کے اختلاف راشی انصاری و مهاجری میں اس کے سا تو میں بانی نا عبداللہ ابن عبین بسلول دیر لوی توفان پورتکو چمال دا مهاجرین خمس شوی دی دای تمگا مدینہ کی کورونا ورکل دای مگا کورونا کی دان سر شریک کل دای مگا پزمکا که دان سر شریک لن دمرا مستی چه ورد امگا انساریو والو شر پورتکول منافقو او ایک خیری چه مدینه تلار شولا کٹول سالاو کئی لیخرجن الاعز منها الاذل انسار بطول دا مهاجرین شڑو دای با شڑو منگا اعزیو زانت اعزمت مندوی او دا مهاجرین اذل لی لیخرجن الاعز منها الاذل دے زوی دا خبر واوری دا در رئیس المنافقین زوی عبداللہ مسلمان دے صحابی دے اگر دا خبر واوری دا دا پلار او خکین اولو او تور رواغشتا چی او آیا چی زو ازلیم و صحابا او دا مهاجرین اعز دی او آیا کنی قسم پخده چی ران مدینه تا داخل نچی سر دی قلم کو پلار تا وی تا دا رسول اللہ ملگرو تا ازل وی و زان تا عز وی رسول اللہ ورطا پریگی دا موائی ورطا دا رسول اللہ پا وینا منشو کنی گردن ورطا لزولو ای با دا دی خبری نکولی چی دا ما پلار دی رور با درور پروان کولا محیسا و حویسا دوال رونه دی محیسا مسلمان دی کشر دی او حویسا اغا مشر دی اغا کافر دی دغی محیسا دلاسنه یو یهودی قتل شو مشر رور تا غصه شو دا کشر رور اوالو شرم ندر دی دی یهودیانو احسانات دی پا مونگا ستا پا خیٹا که دا دا مال و دولت واز دو سم موجود دا کشر رور مسلمان ورطوی اللہ ہوئی چه دای قتل کئی زمانی پا رب قسمی که اللہ ما تا حکمو که چه تا وجن تا وجن ما مشر رور توی اگوی اللہ اکبر دا اسلام دم رای و مضبوط دم رای و قوی قیده دا چه لگیا دا دا ما مرک تا اسلام راڑو چه مذہب خدا کا مذہب دے نن پا امریکا و پا لندن کی بلا کسان لگیا دے اسلام راڑی اگر وی دا مسلمانان دا دی دا عقیدہ دا دی دا دین دوم رک لک دے چه منگا پی بمونہ ختم کل دا دنیا بمونہ دا دنیا تینکونہ دا دنیا او دی پا عقیدہ والار دی پا دی بنیاد بانے بلا لگیا دے اسلام راڑی چه مذہب خدا کا مذہب دے و دا رشتون مذہب دے دارشتون مذہب دے امریکی تا دیر لوی خطر دے پا برطانیہ و دی ملکون کے دا مسلمان تعداد لگیا دے رست رد سے واقعی دے دا آغای ثابت اکڑا صحابو
چې مونږ په خپل ځان باندې مونږ په خپل پلار باندې په خپل زوی باندې پرونو باندې اړ نه یو. د اسلام په لاره کې چې کوم یو خرنډ راځي مونږ هغه چې کوم نه ختمو. دې ته وایي حب رسول، حب الرسول، حب النبی، د رسول الله محبت دا فرض دی. او د چا پړه کې چې د رسول الله سره محبت نه د دې ایمان مکمل نه دی. پیغمبر سلام وی والذی نفسی بیده، زما د پاغ رب قسمی چې زما روح دغه په قبضه قدرت کې دی. لا یؤمن احدکم، تاسو کې یو سړی کامل مومن نه ګرځي حتا اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین، د تمام کائناتو ته هغه ته د رسول علما لیکي کنه چې رسول الله یو طرف ته خاتم النبیین نه او بل طرف ته خاتم المحبوبین دی. دومره لوی محبوب په کائناتو کې بل نه دی تیر شوی چې کوم د رسول الله ذات کې د محبوبیت هغه تمام جواهر چې کوم دنه موجود دي. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ چې په 22 لکه مربع ځمکه باندې دغه حکومت او 22 لاکھ مربع میل ځمکه لس پاکستان یو ځای کړ، د حضرت عمر حکومت ته نه رسی. د 22 لاکھ مربع میل خلیفہ د رسول الله مبارک په جمعات کې پرناله وا چې د هغې د باران اوبه به جمعات ته راتلی او باران کې به مزګزارو ته ډېر لوی تکلیف و. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پرناله بند نه کچې لکه مفاد عامه دي، عامو مزګزارو ته او جمعات ته د دې د وجې نه تکلیف دی. او دا پرناله د حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ د کوټې پرناله وه. هغه قاضی ته رپورټ وکړو، قاضی د مدینې په دغه ورځو کې عبی بن کعب و، لوی صحابي دی. عبی بن کعب خپل عدالت ته حضرت عمر را غواړي، خلیفۃ المسلمین. قاضی ناسته او عمر او عباس دواړه ولاړ دي، ځکه د قاضی مخې ته به مدعی او مطالع دواړه ولاړ دي. د 22 لاکھ مربع میل خلیفہ د حضرت عباس پر رپورٹ باندې قاضی طلب کوي. او حضرت عمر ولی اماری صدا والا تاوی دا پرنالا ولی لکڑی دا پرنالا وی ما دا مفاد عامہ دا وجنہ لری کا دکا بارانی ٹول جماعت دے دا وجنہ پوبو کی وی مزگزارو تا دیر لوی تکلیف ما خودی وجنہ لرکڑی دا لیتا تا پتہ نشتا چی دا پرنالا رسول اللہ مبارک مخبول مبارک اللہ سبحانی خیل. حضرت عمر باندې لرزه تاری شوا دیرې د وجنه. دې قاضي صاحب بس فیصله وشوه، فیصله وشوه چې دا پرناله رسول الله مبارک په خپلو لاسو ایښي ده. ورته وی راځه زو درېږم نه، ما په دې مټو وخېږه او دا پرناله بیا ولګوه. د 22 لاکھ مربع میل خلیفہ هغه ودرېږي او حضرت عمر دغه په اوبو باندې برخېږي، هغه پرناله لګي. ما ته خدا پته نه وه چې دا پرناله رسول الله مبارک. دې ته وایي محبت او دې ته وایي عظمت د رسول الله مبارک. دا د رسول الله مبارک عظمت او حضرت. او بیا حضرت عباس کوي چې ښا د دې پرنالې نه جمعات ته یقینا ما دا ټول کور جمعات ته بخلو، دا جمعات کې داخل کړي، جمعات نور هم وسی. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ذات سره د تمام کائناتو چې کوم دنه محبت دی، د تمامو کائناتو، ځکه د هغه د وجنه په دې تمام کائناتو باندې د رب العالمین جل جلاله رحمتونه چې کوم دنه هغه نازلېږي. صحابه به په جنګونو کې د رسول الله نه ګیر چاپېرو، ګیر چاپېرو چې د رسول الله مبارک په ذات باندې چرته د تورې یا چرته د غشي. زید ابن دسنا کافران بوزي قتل کولو ته تنعیم په مکه مکرمه کې یو جماعت ته مکه مکرمه نه چې مدینې منورې تر دې 5 کیلومیټر لري دې ته تنعیم هم وایو، دې ته مسجد عائشه هم وایي، ځکه هغه ته شیع عمر رضی الله عنه کړی و.
دیده تیرا ولی قتل کئی نو کافران ورطای دم را خوایا چه زما پا دی رسول اللہ وینو خبوا چه غمو قتل کولے زید ابن دسینا جاڑی چه مگا خدا امنو شو برداش کولے چه در رسول اللہ پا مبارک قدم کے معمولو گنی از غیوی امگا دی پسوری ناسی دنیا تا غیدہ ثابت اکڑلا چه محبت امدغ محبت دے یو صحابین رسول اللہ مبارک خوشحال شو ویسل ما بدالک سواری سواری کتو دوی نمگرتے جی سب بلا دولت دعاو کچی او لس کروڑ روپائی بھی او دویر بر روپائی بھی یا دعاو کچی او خم اٹھری او خم اغوی مرافقتک فی الجنہ اے دخد اے رسول دا مرمان دے چی جنت کی تاثر ایمہ چه تا سرم بس دا دوارا تو که نور دنیا و مافیا ما تندی پکار سلما بدالک وایا کنا رسول اللہ تی خوشحال دی سواری سدوا در توکم نکه دا دید مانی سڑی ون ورطه شابا ما تا وزارت را کا ما سنیٹر کا ما قومی سملی ممبر کا ما تا وزارت را کا ما گورنر کا اوی مرافقت فی الجنہ جنت کی چی بس زماستا مرگرتی آئی ابو بکر نے چاہتا پوسو کچھ استا سمینہ دا وَأَن نَظَرُ فِي وَجْهِ رَسُولِ اللَّهِ وَالْإِنفَاقُ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ وَأَن تَكُونَ بِنْتِي تَحْتَ رَسُولِ اللَّهِ اللہ اکبر یہ زمامی نمانا گواڑی زمامی نداد چی بس در رسول اللہ مختم کتے بس اخ مال طول پر رسول اللہ بانے میں خرچ کولے او زمالور در رسول اللہ خدمت کیوے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا وکر صدیق لور دا او در رسول اللہ وارک سمرہ خدمت اکڑے دے دا علم یولو یا خزانہ صحابہ دنیا تثابت کا چہ زمانگا مینہ در رسول اللہ مبارک سرہ دا تمام مینونا دا چکم دن لو یا مینہ دا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوت حسنہ در رسول اللہ پا ذات کے تاسو دا پارا بہترین نمونہ دا داغ صورت و سیرت اختیار کئی چھے جوائی چمگا در رسول اللہ عاشقانیو در رسول اللہ گوندی زندگی اختیار کئی پل شکل در رسول اللہ گوندی در شکل پشان کئی مدم دینم و نورا کیوں در رسول اللہ روزی تتلوم سلام دا پارا یو ترکی جالی خکولو لی اسی لی جالی سکنشی خکولو لی حکومت دا سی بلا لولی تی پایانی خید لرگی پا خواب خلکو دا جالی خکولو لی اگی ترکی گیره کلاو اس پایی خستا گیره و لی جلاک جالی خکولی گیری تا خودیو گورا دا انگریدان گوند شکل جو کرده ده دا محبت ده چطا جالی خکولی پا جالی خکولو لی بانی رسول اللہ مبارک تانا خوش آلینگی قرآن سوئی سپاہی ورطوی قرآن خوئی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوت حسن رسول اللہ پا ذات کی تا دا پارا بہترین نمونہ دا پیغمبر علیہ السلام سوئی سپاہی ورطوی پیغمبر حکم کئی اعف اللہ جزد شوارب گیر پریدا دا بریت لرکا گیر دا سماوالی دا دا باد خلق مکہ دے کی یک دم حجامت کی او دا رسول اللہ جالے اخ کو لے مینہ دیتا نشیئے لے ان المحب لمن يحب مطيع تاصل الہ دا اللہ تعالی دا حکمونو نافرمانی کے او دعوی کے چھتا ما دا رسول اللہ سرمونی دا دروغ ہوئے ان المحب لمن يحب مطيع عاشق دا خبل معشوقی تابداری چھتا سرنگی دا معشوقی سیورتی سنگ داغی سیرتی داغی سر باقیده چه کمدنو مینه بی دا مسلمان کامیابی دا غدا چه دا اخپل سورت و سیرت دا رسول اللہ دا سورت و سیرت مطابق کی زمان خواست برای نام اگا اسلام دا برای نام مسلمان ام بس مسلمان تا دا اسلام مطالعہ کردی اسلام ستا وی آیوت دو تنو یو اندنی ولی و کلمه و آیا اول خواغنو و آیا کنو خراتا تیره کئی کلمه ناغی مسلمان تم کلمه نورتا دیرو خلق تا کلمه نوردی لا الاخا وی لا الاخا
محمد رسول اللہ شاباس الہ پدے بنے الہ ہوئی او دا محمد پدے محمد ہوئی او دا مسلمان ما الکہ او دس کے سو فرد دی پتہ اور تنے لگی او دس پکمو خبرو ماتی گی مجھ پکمو خبرو ماتی گی ددی اور تپتہ نے لگی مسلمان تپکار دا چھے دے دا ٹولو نمخ کی دا خپل اسلام احکامو پہ جنی چھے اسلام مانا سمو طالبہ کئی دا قادیانان ندی دی ظالمانو تا دا خپل مذہب ٹولی خبری معلومی حالانکہ غلط مذہب دے لیکن قادیانیت کے غی اگر تمام خبری زدکڑی زیو دل پا گاڑی کی روانو ماو دا کالیج دا لکانو سرا دیو قادیانی بحثو ادا ظالم بچی دا ٹول کالجان چپ کڑیو ما پسیر آل المومن علکہ میں تاسم مسلمان آنی ای ایو قادیانی تا سر حبری کئی او جواب نسی ور کولے مسلمان تا پکار دا چی دے پورا مسلح بھی دے دا خپل اسلام او دا خپل مذہب نا پورا خبری وخ ور کئی مگا وخ نور کئو مگا دا جمعی مستا پا مشکل را دو چھے پتہو لے کہ امام مستودر دو دکانداران در رامنڈا کی چھرہ دا ٹولونا رستو راشو چھے آخرانی صف کی ادری گو چھے بہا منڈا کو چھسو پلا رکڑو رکاوٹ نی چھا دے دکاندار نا تپوسو کہ ٹولو کے آخر کی را دیو آخر کی ادری گم کنا چھے بہا جماعت نا وطلہ آسانی رشنی نو چھے اسڑے دا جمعی ملکی دا مولا تقریب تا دے با دا اسلام سزد کی دے با سزد کی دے با دا بچو سے چکم ننو دینی تربیتو کی دے با دا خپلی بی بیس تربیتو کی مسلمان تا دا مارونو لازم دا چھے دے دا خپل دین دا پورا خبری او دے ہر سب اسلام مانے قربانے دے خپل بچی اگر دا جماعت پابند کی چھے بچو را دے نن دا جمعی رز دا ما سر بزائی دے لگ خلق ورد جمعی مسترا دی قسم پخدے کد جمعی مستر خلق را دے دا جمعتو نا بڑکو پکور کے ناس خود باوری مستنرا دی پا دکان کے ناس خود باوری مستنرا دی پٹی کے ناس خود باوری مستنرا دی دے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نو یو ملگرے جمعی تبا نرا تو مرگری بورتا لکر حضرت خدے انصاف دارا دے جمعی موز کے دیر لوی برکت تے فرشتی ناستی دے جماعت پا دروازہ او اول فل اول لکی حدیث کے راضی دے جماعت پا دروازہ باقیرہ فرشتی ناستی وی او دے سڑو نمونہ لکی استا نمونہ گئی تا معلوم دی عبد الرحمن دے عبداللہ زوے اول نمبر راگے بل دویم راگے دریم راگے دے لگ لوی اعزاز و اکرام دے چی فرشتی استا نمونہ برا خی گئیو دا جمعی حاضر باشو کستان ام راشی لیکن کلچ امام خطبی تراشی تویت الصحف و رفعت الاقلام فرشتے دفترونا بالکل بند کے و قلمونا اگر پا جیب کیا پا دے دے کی اٹھوں بھی دری ردی یو سڑے آمدن دا جمعی مستنور آگلے یو ملگرے اگر پا دے ملگری دیر مینو نمرشو اگر دا ابن عباس نا تپوس کئی جی دے و مسئلی تپوس در نکوم سمسئلہ دا یر جی دا ما مرگرہو او دا اگر ندری جمعی مسلسل اگر چکم دا فوت شوی دی ابن عباس ورطے جہنم کی دے سورہ دے پس بیار آگے جہنم دم رلوی سزا دا نو دا ما رونو دا رسول اللہ مبارک سر امینہ دا دا کامیابی دا ٹولو نلوی امینہ بدا اللہ سر ای قل ان کنتم تحبون اللہ تدیتو آیا کدر رب سر منہ ساتی فتبعونی دا پیغمبر تابداری کوئی پیغمبر خلق تدہ اللہ تبارک و تعالی دمینی اگا اصول و ضوابط چکم دنو خی یحببکم اللہ اللہ تعالی بتاو سرم چکم دنو منہ ساتی دا خدای قانون اب پا ہر سبان مقدم گنی دا غیت ایمان وی ایمان سر ایسار راشی چی ایمان راشی نو قربانی انسان کے پخپلا بانے بیا راشی بیا با دیتا نو گوری چی گرمی دا دا جمعی موستا بسنگ دم گرمی دا جہاد بسنگ کوم دا تبک جنگو سخت گرمی و اللہ اکبر او دا تبک علاقہ طول دا شگو علاقہ دا
صحابه په سخت اگر مې کې روان شو او منافقانو باندې مانی شروع کی بلکې پټ پہ مسلمان ته وی لا تنفروا فی الحر دخلے بندگانو گرمائی کے مزے سخت گرمی دا مڑا بشی لیکن صحابہ دا غی بالکل پرواہ نکڑا صحابہ وی رسول اللہ مبارک دنور کی روانے امگا دے پا کورون کے ناس تو صحابہ دنیا تو خیلا ابو سفیان چکل زید تداوی چی دم روایا چی رسول اللہ دا ما پدے اونا غو جلل چی دا تاو سوائی ابو سفیان دی وقتی کافر دے وی قسم پا خودے دا دی پیغمبر سر دی ملگور دا حد نزیات مینہ دا دم رمینہ دا بل چانش دیو یہودی و دیو منافق جگڑ دا وی رادا پا رسول اللہ فیصلہ کو منافق وینا پلانکی تزو یہودی پا زورا دا منافق الکر رادا ستاسو پیغمبر دے رادا پا شریعت فیصلہ کو رسول اللہ مبارک ترالل رسول اللہ مبارک فیصلہ دے یہودی پا حق کیوں کچھ حق دے یہودی دے منافق زی دا حضرت عمر کور تو دروازہ ور تڑا بھئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو روزی بیجی دا دو زمانیت کے فیصلہ ہو کا یہودی ورطوی رسول اللہ مبارک دا ما حق کے فیصلہ کری دا خدا دورا ورد ہے منافق وی آو جی تا تراغلیم رسول اللہ ٹک تا دتا فیصلہ کری خدا دا پارتا فیصلہ ہو کا وی ادرک ادلک رادم اصول و ضوابط چکم دنو خی یحببکم اللہ اللہ تعالیٰ بتاو سرم چکم دنو مین ساتی دا خدا قانون اب پا ہر سبان مقدم گنی دا غیت ایمان وی ایمان سر ایسار راشی چی ایمان راشی نو قربانی انسان کے پخپلا بانے بیا راشی بیا با دیتا نو گرو چی گرمی دا جمعی مستا بسنگ دم گرمی دا جہاد بسنگ کوم دا تبوک جنگو سخت گرمی و اللہ اکبر او دا تبوک علاقہ ٹولا دا شگو علاقہ دا صحابہ پا سخت گرمی کی روان شو او منافقانو بانے مانے شورو کی بلکہ پٹ پہ مسلمان تا ویلا تنفرو فی الحر دا خدے بندگانو گرمی کی مدائی سخت گرمی دا مڑا باشی لیکن صحابہ دا غی بالکل پرواہ نکڑا صحابہ وی رسول اللہ مبارک دنور کی روانے امگا دے پا کورون کے ناس تو صحابہ دنیا تو خیلا ابو سفیان چکل زید تداوی چی دم روایا چی رسول اللہ دا ما پا دے اونا غو جلل چی دا تاو سوائی ابو سفیان دی وقتی کافر دے وی قسم پا خودے دا دی پیغمبر سر دے ملگور دا حد نزیات مینہ دا دم رمینہ دبل چانش دیو یہودی و دیو منافق جگڑ دا وی رادا پا رسول اللہ فیصلہ کو منافق وی نا پلانکی تزو یہودی پا زورا دا منافق علکر رادا ستاسو پیغمبر دے رادا پا
بشریت فیصلہ کو رسول اللہ مبارک ترال رسول اللہ مبارک فیصلہ دے یہودی پر حق کیوں کچھ حق دے یہودی دے منافق دی دا حضرت عمر کور تو دروازہ ور تڑا بئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو روزی بیجی دا دو زمانیت کے فیصلہ ہو کا یہودی ورتوی رسول اللہ مبارک زمان حق کے فیصلہ کڑی دا خدا دورا وردے منافق وی آو جیتا تراغلیم رسول اللہ ٹک تا دیتا فیصلہ کڑی خدا دا پارتا فیصلہ ہو کا ویدر گزلگ رازم کور تلالو تور ایرالا او دا منافق سرے آل تو غردولوی فیصلہ ستا دادا رسول اللہ مبارک او فیصلہ کڑی تا ما ترا دی او دا غی خلاف ما جہنم تا بو دی رسول اللہ مبارک دا مدینے منورنے او دل بہر دی نو صحابت تیر اندازی کئی پغشی باندے نہ خولی مسلمان تم پکار دے چی دیکھ پل نخا مضبوط کی پنی دا منہ کے خوشی نشتا پا خواب جنگونا پغشی و پتور و پنیزو کی دو مسلمان تا پکار دے چی دے نخا مضبوط کی نن سبا کلاشن کوب نن سبا دراکٹ زمانہ دا پکار دے چی دے جہادی ٹریننگو کی اللہ وَيُوَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ اے مومنانو دا جہاد دا پارا تیاریو کئی دا آیت چنازل شو رسول اللہ منبر تر آگئے صحابو تاوی الا ان القوة الرمی صحابو قوت دا تیر اندازی دا رسول اللہ مبارک دا سے کلمہ استعمال کری اللہ اکبر دیتا جوامع الکلم وی دی قوت الرمیو کاغل کلاشنکوپ بانے شیوشتلی کا پراکٹی کا پٹینکی نو صحابو تیر اندازی کولا جنگی او دا جہاد دا پارے تیارے کولو نو رسول اللہ وی ارمو یا بنی اسماعیل فین آباکم کان رامین او دا اسماعیل بچو قریش دا ٹول لے اسماعیل علیہ السلام اولاد دے تیر اندازی کوئی دا کستا سنکم تیر اندازو او رسول اللہ بے او فرمائل چھ دیو طرف تا زمیم مقابلوا چھ سوک بنا خولی رسول اللہ مارک دے او ڈالی سر شو چھ دیو ڈالی سر زمیم اگر بلی ڈالی ہوئی خیچے تاسو دی سر ای بس تجلو بہت منگا مقابلہ نکو وی والی وی جی چس تاسو یو طرف تے منگا مقابلہ کو دارا وادا چمگا دا پیغمبر حالان کی دا خلوبا دا پروانو دا خویو جنگی مشکو جلو با بس ختم دا رسول اللہ ورطوی ارمو فانا ماکو ماز دوارو ڈلو سرما اگر بیا دوبارا چکم دنو نخو شروع که خلق نخو لی کنا نخو لی چلک اچا نخو اشتر دم رلوی نام دے نو صحابہ ہوئی چی او طرف تا رسول اللہ لو با بس ختم دا جی تیر اندادی ختم چی چی تو بل طرف تے ہمگا مقابلہ کو داخل دیر لویا گستاخی اور دیر لویا بید بیدہ والا کل حال رب العالمین جل جلاله فرمائی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوة حسنة لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر او مومنانو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تعلیمات اگو رئی او دا غب نقش قدم روان شئی چپا کما خبر پیغمبر خوشا لیگا کوئی او چپا کما خبا کی گیا غی نظان و ساتی تعلیمات نبوی دا زان دا پارا مشعل راہو گردوئی او پدا غلارا سفر شروع کئی نو نجات چکم دنو اگا یقینی دے او دا غرنگی دا رسول اللہ دا صحابو سرمینا دام دا ایمان نخدا رسول اللہ مبارک تا اللہ تعالی دا سی صحابہ ورکل اختارهم اللہ لصحبت نبیه صحابہ اللہ تعالی دا رسول دا مرگرتیا دا پارا چونکڑ خلقو منتخبینو دا صحابہ سربم اغمین و محبت ساتی دا پیغمبر نم چراشی نو علیہ السلام یا صل اللہ علیہ وسلم بوے او دا صحابی نمچراشی رضی اللہ تعالی عنو رضی اللہ تعالی عنو او دا بزرگ نمچی والی
نو رحمت الله علیه بوی کاکا صاحب علیه الرحمت کاکا صاحب رحمت الله علیه ذکر من لم یوقر کبیرنا فلیس منا ادب تقاضا دادا چی دا پیغمبر مبارک نم راشی نو غیس رب علیه السلام یا صلی اللہ علیه وسلم بے چی دا صحابی نم راشی رضی اللہ تعالی عنہ چی دا بزرگ نم راشی و وفاتی نبی اب رحمت الله علیه اللہ دے ستاسو زمون دا طول مینا دا رسول اللہ مبارک سر دار سن زیادتا کی خدای منگتا دا پیغمبر علیہ السلام پا طریقو دا عمل کولو توفیق را کی منگا دا رسول اللہ مبارک ادنا خادمان امتیانو کے حساب کی دا رسول اللہ سلام دا مبارک اللہ سن دا حوض کو سر بم نصیب کی دا رسول اللہ سلام دا مبارک جنڈی لواء الحمدلہ اندی منگا دا خپلو آباؤ اجدادو امہاتو جداتو مشرانو دوستانو مشایخو سر جمع کی خدای اخپل رضا اخپل دیدار منصیب کی دعاو کئی چا اللہ تعالی دا مسلمانانو طول مشکلات رفع کی دا مسلمانانو پریشانی لری کی بیمارانو طرب صحت و عافیت نصیب کی کپا کورونو کی ناجوڑ دیو کپا اسپتالونو کی پروردگارا دا طول صحت تاما کامل نصیب کی دا مجاہدینو مددو کی افغانستان کیم جہاد دے پا عراق و فلسطین کی پا بیروت و لبنان و پا سومال و برما دے مختلف ہو دائنو کی مجاہدین لگیا دے جہاد کی پا کشمیر کی خدا دا طول فتوحات عظیم نصیب کی دا رسول اللہ امت پا طول غالب کی خدا دے کافرانو تم دا اسلام لا روخ ہے دے مسلمانان کی دا جہنم دا عذابونوں نے بچ کی لیکن کہ قسمت کی اسلام نوی ختم اللہ والا قلوبہم کی داخلی او دوالین و مغدوبینی نبیاد آسمان پتندرون نیست و نابود کے چاپیر مسلمان مان ظلم کی مسلمان مان اور وریگی خدای دا رسول اللہ امت دا دی ظالمان و دا ظلم نخلاص کے دا جماعت چکم صاحب جو کڑے دے خدای مال اولاد کے برکت کے دے زمگا باد ملگری یا دی جماعت خدمتو نہ کئی یا چسوک دا جماعت مدد کئی جماعت کے چندہ ور کئی خدا مال اولاد کے برکتو نہ پیدا کئی دا حلال رزق دروازے پہ پرانی دی کم چھے دا دینی مدرسو خدمتو نہ کئی دا غی دنیا و آخرت آباد کی دا دارین و پسادتو نمانے سر فرادہ کی وصلی اللہ تعالی علی اشرف رسولی و خاتم انبیائی و علی آلہ و اصحابہ اجمعین الطیبین الطاہرین برحمتک یا رحمت دا کیسٹ بتا ستا الجمعیت اکیڈمی اینڈ ریکارڈنگ سنٹر محلہ عیساخیل ضیاء مارکیٹ نیو روڈ منگورا سوات کی دا قاری محمد اقبال سرار سات ملاوی گی او دا دیر علاوہ دا دینی تقارر جملہ کیسٹ بومتا سلا دا دی دکان نا ترلا سکی دیشی خصوصاً دا جمعیت العلماء اسلام دا قائدینو او دا تبلیغی جماعت دا کابرینو دا تقریرنو کے سٹے جمہور علماء وی چینا اتمام افضل دے دا قصرنا سفر کئی کدی سلور رکاتو کنو زیاد اجر دے قدو دیو کل نومم جائز دے دا آغی پنید مانی اتمام عظیمت تے او دمگا پنید مانی قصر عظیمت تے دا امام مالک اور دا امام احمد یو روایت پشان دا امام صاحب دے یو روایت پشان دا امام شافی صاحب دے اگئی پدی آیت مان استدلال کئی چرب العالمین جل جلالہ فرمائی وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ کہ تاسو سفر کوئی نو تاسو بانی گناہ نشتا کہ قصر موکو سمانا جائز دے گناہ نشتا چھ گناہ نوی نو سمانا غشے جائزی او مباحی دینا دا معلوم شو چھ اتمام خدے دینا سم معلوم شو اللہ تعالیٰ وئی چھ وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ کل چھ تاسو سفر کوئی پزمکا کی فلا جناح علیکم تاسو بانی گناہ نشتا ان تقصروا من الصلاة چه قصر کوئی نو دین دا معلوم شو چه قصر جائز دے او اتمام افضل دے
منگا دا دین جواب ورکو چه دا آیت بالکل دا دی آیت پشان دے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے فرمائی فمن حج البیت او اعتمر سوک چه حج تلاڑو یا عمریتا فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما پاغمان گنا نشتا چدا صفا مروا پمیر کے سائیو کی گنا پی نشتا یعنی سائی جائز دو چنی کے خدا کنا کاغا مانا دلتا ملی نبیا خدا مانا دا کہ سڑے دا صفا مروا پمیر کے سائے کئی نو جائز دا چینی کئی نو خدا او حالانکہ دا شوافیو پنیر باندی دا صفا و دا مروا پمیر کے سائے فرض دا او آیت کرا دی فلا جنا حالے فما ہوا جوابک من ذالک فہوا جوابنا ان قولہ تعالی فلیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاة تلک بتلک تاسو چی دا دی سمانا کوئی چه فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیه دلتم دلا جناح تکر اغلی نمالمی گی دا چه سای بین صفا والمروه جائز دا و چنیک نخه دا چنیک نخه دا او حالانکه شوافی سای بین صفا والمروه فرض گنی نو دی وجن دلا جناح علیکم من تقصرو من الصلات ندام ثابت و چه قصر جائز دے بلکہ دا بلی خبر دا پارا دے. منگے ادل پینڈئی نرات مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ سرد تلو ما واپس رات نو ویٹری ورتا چمک کے با موزم کو اسنب دال تا گاڑے ندوش میں لگا دا ما دیگر دا موزم کول غاڑی ڈریور ویٹی رکھا دا خوی جی زر بکوی موز بذر کوی خالکا میں دو رکاتا دی ریدو خوبا سالور کم ڈریور وی الکا میں تب ہم دھوکے والی دب روزانہ دم تو تمرا بے غیرت ہے میں دادا بے غیرت ہی سوال لے دے دادا اللہ تعالی اگا کنسیشن بقبلے خدا خبر ہے ذہن تن رات دا اگا زمانہ کہ میں خالے دا پینڈائی نا کرائے پندو روپئی ہوا جو میں ڈریور تما تے چی بلا سے خیر تما تورا کا دادری میں نو دے نو ہم تب ہو سکے گی نا چلی طالب سر دے احسان کو مو دے رما احسان نہ منی دا معمولی سڑی مل مستیا چھ سڑے نہ منو نہ سمرا غسل شی نو رب العالمین اگا مون سرا رعایت کئی چھ دو کا ہوتے ہوئے نظر باب پورا قوم نو خدا خبکی کی بنا پوشو بیا ویارا واقعی دا خدا خواہوئے نو دا لا جنا حالکو من تقصرو من سوالات دی دا پار دے چھ ٹک تا تکڑے بے غیرت نی خو خدا در تا معاف کئی دا قبول کا کنڑے کی دا خیال مرا والا چھ کوئی ادھا کمزور ہے ما آلتم فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بما لا جناح تک ذکر اغلے دے چی اساف یو سڑیو او نائلے و خضو دی دوارو ظالمانو دا خانہ کعبی پا خوا کی مخپل مخونا تور کل زنیو کل دا خدا قہر پر آگا دوارے کانی کل اللہ اکبر اللہ دیتا سو دا مندہ طول حفاظت اڈیر لوی مقام دے التا پڑکے دے کد بدی ارادہ را لهم دے زان دو زخی کو فمن یرید فیہ بی الحاد بی ظلم قدی کے لغن ارادم دا الحاد و دا ظلم کے انو نذقہ من عذاب علیم دے منگا با دردناک دغی وجن ابن عباس طائف کیوں سیدو شک نشتا چھپا مسجد حرام کی یو پلک دے لیکن گنام سڑے جہنم ترہ سینو اغتلے ہو طائف کے اسے دو اور زمین امام صاحب ہم دا مسلک تے چیزا پا کوفہ کے موڑا میرا خانہ کعبی سر ایدہ ڈیرا خانہ اور چی کوفہ کے ماں او خیال میں وطن کی اکثر بزرگانو بدان لری ساتو لو چی سمرہ لری انو دمر دیاتا طالب دا جماعت مینہ نکی کم طالبان چی جماعت کی اسی گی نسوارم پکے غردیو ہر سو پکے کئی گڑام پکے کئی بخواب طالبانو اترنی جماعت کے چولے ورسل دا جماعت قدر نہیں او امیانو سرا دا جماعت قدری بارحال آل تکی اصاف و نائلین خدا کانی جوڑ کل نو دیری رمانی پوری دا کانی خانہ کعبی سرا نزدو پراتو خلقوی دا سپیردل تن لرکول گواری
دری کئی صفا مروا کری پراتی چه خلق دا دین عبرت آسلی و دلتا گناہ نکی زمانہ تیرے دا تیرے دا خلقو دا غیب بتانو بیا سجدی شورو کی سجدی شورو کللی او دیکھ اسلام را گئے صحابہ اسلام راڑو او دا حد کی خسائی لازمہ دا صحابہ بچ سائے کولا نا غزڑا خبر بورتا رایا دے دا جو ہو منگے او دا مانا کے دمر مجرمان چمگا دے کانو تا دے پلیتانو تا منگا لگیا دے سجدی کڑی دی نڑے بے سائے نو گفتا نا اللہ تعالیٰ ہوتا ہے پروانی تا ذری خبری خدے محاف کی الاسلام یحدب ما کان قبلہ الاسلام یجب ما کان قبلہ ذری پری رہی خیالات پری رہی اس خدا خدے حکم دے نو دے وجہ سائے کوئی نو دارنگی دا لا جناح علیکم ان تقصروا من الصلات دا مانا دا چدا بے غیرتی ندا دا سلور رکا تو پدے دو کوئی دا خدے رعایت چکم دنو اگا قبول کئی نو دین جواب نمالومی گی دا رسول اللہ تمام عمل دا ابو بکر و دا عمر و دا عثمان پا سفرون کا گئی چری سلور رکا تا ندکڑی سلور رکا تو پدے بے دو رکا تا کولو نو مواظبت دا رسول اللہ مبارک پا رکاتین و مانے دا دی خبری دلیل لے چے قصر عظیمت تے ورن رسول اللہ بچر تو دلیت پامم کڑو کنو امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ قصر عظیمت گنی چلا دمن قصر بکے باب ما جا فی التقصیر فی السفر سفر دا سفرہ سیرو زربائی دربونے دا دی مانا ظہور دا اسیرو بالفجر فا انہو آدم اللی لجری دا سہر مزخ پرانا کی کوئی زکا پدی کے اجر دیاتے بلا مقتدیان بجمع کی شرک شی سفرتن دسترخان توئی زکا دسترخان دا پاسم ملمتا پکور کی پخشی وی سزون سرگن شی ملمتا خیال کئی چیرہ دیر مو دا پس راغلیم خچر گو پولاو بی او دا کور مالک ور تسا گو پیتی رو باسی نو ناسی اے خڑا شی چیز دمر مو دا پس راغلیم خیال داو چی سڑیر لوی سزون براو دی نو سفری تا سفرہ دکا وی چی تظہرو علیہا ما طبخ فی البیتی کور کی چی ملمتا ستایار شی بی سفر تم دکا سفر وی چھے مسافر نوی نوی خارون او گوری تاسو دارلو میں حقانیہ نو کتلے تاسو یرادا بسنگوی چرا لئی در تسرگن شو چھے خالکا دا دارلو میں حقانیہ دے نو دا سفر دا وجن سڑی تا تمام اغا دائیونے چھلی دیل نہیں اغا سرگن شی یا سفر تا دکا سفر وی چھے یظہر بذالک اخلاق الرجل دا سڑی اخلاق پدی بانے معلوم شی پا سفر کے دا سڑی اخلاق معلومی گی سلور تا طالبان دی دیو کلی دی دیو کلی طالبانو دا جلوزو یا دا بشخالی یا دا گجرات سلور والا رالل پا دارلوم کی ور تنادیم یو کمرہ ور کا چیرہ دیو کلی اینو یو کمرہ کیو سی گئی اس دغی طالبانو تا دیو بالخوی معلوم شی پا کلی کی چیو دیو بالخوی ور تنہ معلومی دو مادیگر کے بچہ کر تلالا گف شب پہلا گولو بیا باریو اخبال قور تتلو نو پاغی کی اخلاق نہ معلومی دل کچھ دل تا پا کمرہ کی رالل او دو مرگری موستا پاسی دلی او دو لٹان پرات دی ورطلکا پاس ای نہ پاسی دی جماعت کی مدو کچھ رالو بیام دا سن اولی پراتو او یا لکا دا خو لٹانو کلی کی ممگا خوی جور دا مزگزار دی کلی کی پتہ نہ لگی سفر کی پتہ لگی او بیا دیو دا بالا خلانے دا سگرٹو دا بھائی وزا علم سگرٹی دے ویدا خو یا دا نصارو نا بے پروتے لگا دا خو نصاراو سر دا ملگرے ما دا خو دا نصاراو نا دے نصاری ما نا دا نصاراو نا او نصارو والاوی نا ہر کناسی نیس او نا ازناس نیس او چی نصار نا کہے گا سڑے نا دے او دا نصارو تعریف کہے دا بلی مخالف دے اغوی نصار خوشگوار کہ تاراج کنت خانے غمرہ نزلہ گزکو درد سے رو درد دو طالبانوں کے پتہ لگے چھوئی دا ملگر خدا ماں نسواری دا سر خدا کبرہ کے نو سیگم دا خوالکا سگرٹی دے دا خوالکا لٹ دے تب اور تو چائے مرادی مطبخ نار سو مرادی او دے بہت دو پروتی سمی السفر سفرن لئن بذالک یظہر اخلاق الزمیل والرفیق پاگے اخلاق چکم دنگا معلوم چھے
بہرحال سفر قطع تم من السقر رب العالمین نے مسافر سر احسان کو ربائی مجھے ورت سنائی کڑلو نظم پنج مانے قصر عظیمت تے اور اتمام جائز نہ دے اور جمہور علماء چنا اتمام عظیمت تے اور قصر رخصت تے فغی پدی آیت دلیل نسی چویدا ضربتم فی الارض فلیس علیکم جناح در باندھ گنا نشتہ کا قصر کو نہ قصر جائز دے دن دا معلوم شو چ اتمام اولا و ارجح دے اتمام منگوائی بے دیا آیت سمانا کوئی کہ فمن حج البیت ویتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما طواف یعنی سائے چکے نو دا ورد او چنی کے نو ڈیرا خدا چنی کے نو ڈیرا خدا او کہ نو جائز دا حالانکہ شوافی سائے بین صفا والمروہ واجب او فرض منی نو دی وجنا پاگی استدلال مکوا بلدا چی دا ویدا دربتم فی الارض فلیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاۃ دا پبارد قصر کی نہ دے دا پبارد صلاۃ خوف کی دے چی دا دشمن نہ یروی او مز تک نبی ادم روک دوک دو مندونا مکوا بیا بما بقدر ما یجوز مزکا بیا مراد دا قصر نہ قصر فی الکیفیت دے فی الکمیت نہ دے مزخ بخبل پورا کے لیکن کیفیت کے لوگوں نے اختصار کا رکو ڈیر موک دوا سجدہ موک دوا تلاوت ڈیر موک دو کا دشمن دے نو دا آیت پبارد صلات خوف کے دے آیت پبارد صلات تا مسافر کے نہ دے دا پسولات خوف کے دے چی دا دشمن خطری نہ پاگا صورت کی بیا پمز کی کیفیت کم کا رکاتو نہ پورا بھی لیکن کیفیت کے کم را والا ذکر دی آیت کے راضی چی ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا کہ یری گئی چی پا فتنہ کی با مو گردائی کافران کافران مدرنا حملہ ہو کی نبی آمندون دم رو گد مکوی پس ولات خوف کی اختصار پکاری اختصار سرد دینا چی قصر غیر مشروط بالخوف تے قصر کی دا خوف ہو دا غیر خوف سوال نشتا چی مدل دا اتو سلوی اختملوی نکو دا شمن نیروی او کنیویون با دو رکاتا ملکی نو دا آیت پا بارا صلات خوف کے دے پا بارا دا صلات قصر کے ندے نو دا لیس علیکم جناحن خپل مانا دا کہ او سڑے دا سہر مز صلات خوف کئی او پا قل عوذ برب الفلق او قل عوذ برب الناس او کنو دیر خوکل نو قصر نا مراد قصر فی الکیفیت تے پا آداد و درکاتو کی ندے او بل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سمرا سفری کڑی دی سمرا زلر اغلے دے عمریتا سمرا بلا سفرن کے رسول اللہ چرم سلور رکا تنے دے کڑی ورن کدا سوے خو بیان لیل جواد بے کڑی نو معلومی کی قصر لادم دے او اتمام غیر جائز دے اتمام غیر جائز دے منگا دا بخاری و دا مسلم پیوات مان استدلال کو چگد حضرت عشین مروی دے حضرت شیو حدیث بیانی چی اول ما فرضت الصلاۃ رکعتان ابتدا کی طول مندون دو رکعتو تمام مندون ابتدا کی دو رکعتو الصلاۃ اول ما فرضت رکعتان فأقرت صلاة السفر دا سفر مزبق پل حال پاتے شو او و اتمت صلاة الحضر او دا حضر کے خدا دو رکعت سے واکل ابتدا کی طول مندون دو رکعتو لیکن رستو اللہ تعالی بعد مندونو کی دو رکعت سے واکل چگہ دا ماس بخین ما دیگر ماس ہوتان مندون دی او دارنگی فنسائی کے راضی چ صلاۃ الجمعۃ رکعتان و صلاۃ الفطر رکعتان دا وڑ کے اختر مزم دو رکعت دے و صلاۃ النحر رکعتان دلو اختر مزم دو رکعت دے و سفر رکعتان تمام غیر قصر دا دو رکعت پورا دی دا قصر نہ دے نہ معلومی کی دا چ مسافر دا مز پخپل حال لے
دا عظیمت ته په خپل حال پاتې دی. حضرت عمر څه وایي؟ حضرت عمر وایي صدقتن تصدق بها الله علیکم، دا موږ چې الله تعالی دوه رکعته کو دا در باندې خدای خیرات کو، نو دا خدای خیرات قبل وایي فاقبلوا صدقته. حضرت عمر څه وایي؟ چې صدقتن تصدق به الله علیکم، دا اللہ تعالی خیرات دے پتا صبح نے فقبلو قبول گئی صدقت او دخ دے صدقہ. پیغمبر علیہ السلام بلا سفر کڑی دی، لیکن رسول اللہ مبارک چرم پس سفر کی سلور رکاتی دے مو سلور رکاتا نے دے کڑے بلکہ دو رکاتے کڑے دے، خاص کر حجۃ الوداع کی چد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو لک صحابو صدا پاسا یو لک صحابو پکار دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړه بیان للجواز، لیکن بالکل نه دي کړی. معلومیږي دا چې په سفر کې به وجوبن دوه رکعات کړه او اتمام ناجائز ده، کوي خو رسول الله به کړه بیان للجواز. دا څنګه ابو بکر حضرت عمر سفر کړی دي، هغه ټولو چې کوم دنو په سفر کې دوه رکعات کړی دي، نو که اتمام عظیمت وے او افضل وے نو رسول اللہ خو بچرتا یو دلی اتمام کرو کرا. تا سمنتے پا ذخیرہ دا حدیثو کی دا رسول اللہ پا سفر کی چر سلور رکاتا خیل چا، یا دا حضرت ابو بکر او دا حضرت عمر، حضرت عثمان مم ابتدا کی پا سفرون کی دو رکاتا کولو، صرف یو دلی منا کی سلور رکاتا کل طول پہ اعتراضو کو، یو دلی منا کی سلور رکاتا کل طول پہ اعتراضو کو. او ابن مسعود ته چې پته ولګېدا هغه وی کاش چې دا دوه رکاته کړې وې، دا دوه رکاته د څلورو رکاتو نه بهتر دي. ابن مسعود یو تعجب وکړو او خلکو په حضرت عثمان اعتراضات شروع کړل. حضرت عثمان بیا تعویل وکړو، تعویل نه بغیر جوړېده خبره نه. تعویل سو کوئی دے ہوئی چی دادل حج تا بلا خلق دا مختلف ملکونو نراغل دے، نما سلور رکا تا دکاو کلا خلق بے واپا خلو کرن کی طول منزون دو رکا تا کئی، اور حالانکہ دا ماس پخین موز دا ما دیگر موز دا ما سطن موز سلور رکا تا دے، او دا خو سادہ خلق راغل دے ندائی با وطنون تلارشی بے بوئی موز خود رکا تا دے، دین بنی خبر چې دا سفر دا وجن نو ما آمدن دا شو کړ. حتی بلا خلق راغلی کيو امام دا اختر په موز کې یا د جمعې په موز کې واجب پری دي سجده ساوه نه کړو، سجده ساوه پې نشي ولی لکه دا اختر موز ته د جمعې موز ته دا ما کما خلق راغلی کتا په کې هغې به موز بدغه سي وینو ایوه بیا ټولو مونځونو کې سجده ساوه کوي. نو دا فتنی نا دا بچ کے دو دا پارا دا اختر پا مزکی کتکبیرات تے فوت پا سی جسا و مکوا دا دی دا پارا چے غا نور خلق تے چری موسا ای بدا غلط پیدا والی ای خبر نہیں ای خبر غلط سفر نہیں. نو سو کوئی دا تعویل دی دا پارو چے حضرت عثمان عمدن سلور رکا توکل چرت دا نور والا کو خلق دا گمانو نکی چے دا ماسبخین او دا مادیگر او دا ماسوتن دا دو رکات دی سلور ندی. او سو کوئی دا تعویل دا مانا دا چه اغوی مانیت تا اقامت کرده پا مکہ کی نو مقیم با یقینا با سلور رکات کئی. حضرت عثمانوی چه مانیت تا اقامت کرده نو مکہ و مدینہ دا مکہ و منا خویو زیده میز کدری میل مسافت ده، نو مقیم با یقینا با سلور رکات کئی. سو کوئی دا تعویل دا مانا دا دا تعویل دا مانا دا چه غی وی کچر تا پا سفر کے امنی نبیا با پورا سلور رکا تا که قصر بالی چه خوفی. اغی دا خبر مشروع تکڑی و دا خوف سرا رکا تکڑی بیا خلاسی دونا حضرت ایسی سلور رکا توکل یا چاپیر نا پی اعتراضات شو روشن. و بی قال حدثنا عبدالوحاب الوراق البغدادي قال حدثنا يحيى بن سليم عن عبيد الله نافع بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال سافرت مع النبي عليه السلام. ابن عمر
چه در رسول الله ده حرکات و سکنات و تتبو کئی ندهوی ما در رسول الله سر سفری کڑی دی دا ابو بکر سر مکڑی دی و عمر دا پلار عمر سر مکڑی دی و عثمان فکانو یسلون الظهر والعصر رکعتین رکعتین لا یسلون